صلی علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى وهو العزيز الحكيم. قال سنشهد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا انتما ومن تبعكم الغالبون. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مثل اهل بيتي كمثل سفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها فغرق وهوى. اللهم اجعلني في درك الحسينة التي تجعل فيها من تريد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين وتسعة المعصومين من ذرية الحسين لا سيما إمامنا القائم المنتظر أولي حجج الله على الخلق أجمعين وصلوات الله عليهم أجمعين. پروردگار دا غازیم و نمولا خطیرا مبارک و نمولا خطیرا پا حق دا محمد و آل محمد دا مولا حسین پا نمی من برگاه تعمیر دے خدا بنیاد دے تی مبارک وگرزی. پروردگار دا مومنانو که دمونو تا مبارک وگرزی. امام برگاه کلی ولز دا پارا مبارک وگرزی. پروردگار دا مولا حسین دعانی الطاف عام و خاص دا خلی ولز دا جمع دا شمیلی حال وگرزی. خدا دې امام برګار جوړاله کې کوم کارتونه دې مشکلات په حق به حسین علی السلام برطرف وګرځول کې بیا احسن الوجه حسین پسند امام برګار د خپل ولست نصیب وګرځول کې. ذکر د محمد آل محمد ذکر د پروردگار مولا ذکر د قران مجید تلاوت د امام برګار کې قائم و جاری و سری وګرځول کې. د اسمان زمکه جمله برکات رحمتونه ور باندې سر ازیر و جاری و مستمر وګرځول کې. جمله بلاوانونه آفاتونه بلیاتونه د کل ولست محفوظ وسطل کې. پروردگار امام برگان تعلیمات محمد و آل محمد صدی خدای د خپل ولست جمله کور می ته جام جمله شګری ته منتشر وگر زوال کی هر مشکلی به آسان وگر زوال کی. پروردگار چا شو کی ساخسته د زمکه حوالی سره جنی ملی
پروردگارا ټول او تاسو د مولا حسین خپل ابراهیم نصیب وګرځولې کی په حق د حسین علیه السلام بیمارانو باندې صحت زمي واغستولې کی مسافران محفوظ وسطلې کی روزګارو کی ترکه او ته نصیب کی روزه د حلال او زیات وګرځولې کی حرام او روزه نه محفوظ وسطلې کی په حق د حسین علیه السلام امارات او سعودي عرب کی کوم جیلو کی دی خدای عزت زره ریها وګرځولې کی بیا دعا کو د خپل ولز باندې خپل رحمتونه برکتونه نازل وګرځولې کی په حق د حسین علیه السلام صد مولا حسین بنیاد کے دے حصہ خلی نرنا وڑ وڑ زنا ٹولو کی محفوظ وسطلے کی حسین دنیا و آخرات کی محروم وگر زولے کی دغی منبر گو سلے کی دنیا کی زیرہ دو حسین آخرات کی شفا دو حسین تا نصیب کی آمین یا رب العالمین بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم و آل محمد بس پر اسف دولار مخته شو دي لوس کې د روشه علي محمد علي محمد علي مو کې خو غوسه ټول روشه ورته د لوس کې د مات بس بس نه راو کو ته څه درشي کارو نعرہ حیدری